Bismillahir Rahmanir Rahim shuru pa nama darabizul jalal nan me pamakh daga khanda da seva nan me panangu daga muska prata da seva yare yo shpagrazi bani ki gi khode mere na galati ch mawe mai che da takhbe da kandara to mahamakh walaade mauda malat usman qala da عدل تن رخصوی او اختر دے چې مهلا دیو کی چې د اختر نمخ کې د اختر کور دراش نظر نن ډیر زیات خوشاله مجی چې اختر واقع چې د اختر نمخ کې راغې دې پسې مور لیوالو پلاری چون کې خرګاړي چلی ما وی دیبو پسې یو کوسو یو مالت او یو کلی نی پرخه او زه شکر دې چراغه کاکا جی تاسو له مبارکی در کومه ډیر ډیر دی مبارک شاه ډیر ډیر دی مبارک شاه او ستام ډیره مهرباني یاره الله ام ډیر عزت من کا ډیر زیات خوشاله در باندې لکه سړی چې پزان خوشحالي کنه چې زما روک مال واپس راغلی نو تاسو مبارکی در کوم اول خو جی تاسو ډیر زیات شکریا ادا کوم چې تاسو زمون په ورکوټی کال باندې موږ له مخکیم پروگرام راغلی وې او دا تاسو په مهنت سره تاسو په دې منډه ترلو سره تاسو په دې ستړي سره الله پاک زمون دا الګ کور ته راوستو او تاسو موږ ډیر ډیر زیات مشکور ډیر شکریا او ډیر مننه کلیواله څنګه چې اذان دی او فیضان دی کنه استاد وجود ټوټی دی نو موږ ته احساس کیږي لکه ستا په شان چې په خپل میو پلار هم لکه ستا غونت کې دا چې روکیږي سبا سر کې او سر پلار روکیږي ها کاکا جی ته تاسو دې ډیر ډیر مبارک شي راځه کنه کاکا جی راځه کنه مې وښکو له چې راژو ستا سلګو له چې راغلي وو نو نن باز ستا د مخ خندا هم ګورو که نه نو قدرمنو هلکه هغه شهزاده روباسئ چې زه خوب وینم چې دا په دې ټول کور یې سر ګرځولی وو او دادی دا خپه خپه ولې دی چې راغلی دغه شان خپه ښه داسې ښه دانګن دا دیوالونه بمنن خان دی د چم او پدې کې راټوکېدل هر څنګه بنن خان دی د چا پیرچل کم شین کې دی نو هغه په صحیح مانو کې دی پلار او دې تر محسوس کړي او بیا پته راته رجی نن باغه جهان هم لګه خولي سلې وهلي اول تکې به هم نن سلګېنی بلکې ال تکې به هم خنداوي زوی ما چا د پاره بدا یو دیوانه خدا تپوس دی مور نو کا دی پلار نو دا خوګو نو کا نو درته بووی چې دا هر سار سی دا مالی ماتای نو چا د پاره با لیونی وی خدا چا د پاره جهان دی پلار وی چې دی لاړ وی دری چلې مړې شوې دا بختور می برډه ها دې چا سره او چاته نو اوس مې پدې پې کدي سنگ راغې سنگ نه ستاسو چې کله پروګرام مو چلې د خلکو وینا سو وسنو تاسو ته شفر وړې دې پې خبر کې دغه سره بخشي پول سره او موږ یو ولز بجد شپې او موږ ته یو رشدار مو د اطلاعګان هم شوي او موږ چې ور بدل یو ول به ځان تر کې نو لو او دوه بجې رسم لاړو او هغه کې مزبیا راوستو سات تقریبا سلور بجې سلور بجې بیا موږ پې خبر نه او دا پروګرام کتل وی چې دا پروګرام کتل وا پروګرامونو ګیر چا په ټول کې دلی شو کو دغه شو ډیر کسان سوال جوابونه کړو او بیا موږ ته دا چې تاسو شو موږ لاړو پیسې یو بجې موږ څو رسیدو او بیا چې هغه مر روان کې دوه بجې خچې وړې چې ته مخامخ شوې نو د شوې د خبرې ما بری زندګي د قال لګانا یو په کرسي کې دوه ناس یو خو بل بل دی په مسکه کرسي کې کېنولو چې نه سړیونه وځي د باریخ دی نه دی نو بیا مورا سال سال اور بجې راغی او بیا مو د خې پاکه زګ خلک زیرا زیو سوګ د کیږي او بیا ود کېدو ټول شپه موږ هم خپل دم خوړلو نو بس بیا د کړو بیا سوګ زیو سوګ راځي نو انتقال دی نو تاسو کار خو بینټي اختر راغلی بینټي ها یو پنټه راغل بل بینټي راغل دا وره ها ډیر خوشاله خبره را کنه مړه وسه ته د خپل زور سره خبرې کا کیا ها کلیواله وایا
پروگرام کې ستاسو نمبر هم ورکړي او ستاسو د دې دا گزارشات هم مونږ کې خودل مې کچالي دلی راي دی ولی کرچا مخامخ تیر شي ودی مینو کې نو دا راته وای چې پروگرام او چلی دا ستاسو ټلیفون نمبر هم وي نو زموږ د پښتنو غملا تړي مو کته بالکل جی تاسو لا پروگرام هم مونږ لا پخپل کتل نو زرا روانو ما یو کس کالو کومه تا سعودي نمبرو چې ما څنګه ریسیو کو نو ما ته وی چې زوی د پیدا شو نو ما ورته وی مې ته څوک خبره کوي یار ما وی د یوسف جان لاله غو پروګرام وکړو وی هغه وچلې نو ما وته مال خپل نه دي کتلې بیا چې یو دوه درې ورځې تیرې شوې نو د کې ما پسې دی دغه څه سنو مو کاټلنګ نه ټلیفون شو نو هغه کاټلنګ نه ټلیفون شو هغه وی چې بالکل هم دانه مونالک ته او دی ځای کې وو سار د سکول وړو دلته تنګو عزت لګ راډه دا کاکا راته عزت لګ دا سره راډه ته شو ما وی اس نه چې پکانې می چرته ونه ولي عزت راډه بالکل دا کاسو بیا چې لګ سات تیر شنو د سر روانو پاغه کلی کې نالته یو ټیلر وغم راته وی یو نوی وغم راته وی چې بالکل هم دانه مونالکو او موږ د پروګرام کتلې مو خو بیا چې موږ په سیلاړو نو تقریبا پاغه کې غزې زمونږ نه لګلره 2-3 غنټه فاصله ده پکې هغه زمونږ دې زمونږ نه دا غزې نه وته او بیا په موږ مخام هم شو تیار شو سخکارې دل من مو ټلیفون به مسلسل کې دلته مسلسل جی ما پر استادو په دې پروګرام کې دا کمنټس هم دې د پاره وکړل چې لکه بار بار خلک کالم کوي خلکو دعاګان هم ډېر زیاتې په کمنټس کې کړې نو ما وی چې یاره تاسو د دعاګانو استادو د ستلو ډېره مهرباني که چا دعا کړي که چا منډه ترل کړي ها نو سړی سوي جی چپ چپ نه دی سړی خوب د دې یو سور زده سي چپ چپي د باندې لکه د لوګیم تیری شوی دی داسې بار شپېم کړی دي شي به خونه دي نه جدا پیره بالکل نه خراب شوی دي نور کله چې بجی دي لکه دې د دینه مخ کې مرخ شوی دي چې برا پیدا شو نو دی به داسې و چې دی به میاشت ته پاسې دو نو دی به بالکل مړې ده نه دی به دومره خراب او مکمل به اډو کې بسر اډو کې به پاتې ماشاءالله دا پیره بالکل سیټ دی صرف دغه ګیره غټه شوی دا نور ختم ولا چا واړه کړی دي کپڑے مو ته خلکو بدلی کړی دي ها جی دا ځان لهی او پمنګ باندې خو جی بالکل د اختر نه مخ کې بل اختر راغی چاچے بدا پروگرام کتلی ہو بے بے دے کتلی کا نا دے بدے پم خیری دا بہت آیا دے چاچے بدی کتلی نیو نظر بے دے تکتلی بیا بے دے پا ذہن کے راڑولی وہی بچارا دسر تڑلی سلی ونو سمی چگے والے دسر تڑلی سرشتو سمی کرکے والے پدے کور کے چزر عالم نما پتلو اتلو کے وے مازے سل گئے ہمو ستاسو کتے اللہ دیو کیجی ستاسو خندنه هم وګورم قدر منو یو وړه غونده کې دماغ ستاسو په درون خدمت کې حاضر یم قدر منو باران رحمت شو نو موږ کمرې تر دن شو کاکا جی سره یو دوه خبرې کوم ها کاکا جی تاسو هم مبارکي در کوم چې دا زوی دی راغې دی چا سره او چاته نه لک می خبر کجی تاسو ته چوي چې راشه دا بشي د موږ سره دی دا په خبر کې د موږ کلیوالو غدا دا فیسبوک کتلې او په غیبه نه دا کړیو مې به موږ ته تصویر موږ ته رولې په فیسبوک باندې بس ها تاسو له بیا لاړې ها نو لاړې دولت به جوړ رسیدو اغه سنگلی دلو چې وای دا دې نه دې دا سنگو پیجن دا در فیسبوک پروگرام میں کتلیو کا ہاں نہ ہی بھی ہم تے دغه کو کر دنیا تا پوسو کی تا ستا سنم نے دوتے اختر علی نو مغستی شو ہاں نو بس پاری کی دغه بیا ہم تے ٹیلی فون کو دغه کو نو بس پاری کی چے بیا ہم کو پاسے لاڑو نو بیا مورا ہست نو بس سڑی سنگ او چوملی دو لیکن خاور مورس خاور ډیر او دغه کنه کمزور او ډیر بس او دی بیمارم دی او بیمارم دی د ویرګي بیمار او می مرګو بیمار او ګولې خوري دی او نو دا دوه نیمه شه ودا ګولې مې استعمال نه هغه نه استعمال غړي صحیح صحیح نو چې کله مورا وست ټایم سو ټایم یې سلور بچي وي نو مبارک خلک راغلی او کورو ډاکو ها بی بی تعالی مبارکی در کوم ز شکر دے چې استاد ابا چنګي کور ته راغې او استاد اړه پزې شو خوشاله شي الله سره ډیر خو کی او د تاسو په برکتونو د الله تعالی په برکتونو باندې پیدا شو او تاسو ز ډیر ډیر شکر ادا کوم چې تاسو موږ سره په دې سخته کې لاس وکړو الله مو خوشاله ک الله مو جنت نصیب ک او بس ته زما داسې شوې لکه خپل رو الله دې ژوند دې لره خدای دې خوشاله کا نا پتا چې کوم نور تورې تیرې کې دوه میاشتې ولس راځي نو دغه څنګه به دغه راځي بس هغه داسې سختې ورځې وي چې بس نش په نور ورځ او ټول ورځ به مو دغه
دغه کو چې خدای اختر علی بکل راځي دغه شان موبایل تک اته چې کله بارنګ راشي سوق په وچ دل تکی او راشي واپسی بس د کلامونو برکت او استاد او د الله را سره ډیر دغه او بس خدای پاک را باندې رحم وکم استاد ډیر ډیر شکرونه ادا کوم استاد ډیر مننه الله دې تاج باندې لري دا راته و چې دین خ دې عمره شانت خونه دل کسنګ چې نور واړی دی کنه بیا هم د مینا زوره وره د سوجدا نو بس دا چې دی بیمار دی نه دی ټول نسی و موږ ته ګران دی سره په دې خبره چې دین پویږي او کو دې زلمی دی موږ ته ماشوم دی دا زما د غیږي دی ها بس دا خو چې کو غم لازم کو خا دی لازم دی لکه ورګوټی ماشوم په شان ځان سره ګرځو ما نو لکه دی کور کې مونږه لک ساتم نشو پرې هاو دی دی چې اوس راغلی دی نو د خدا دون اورځي په بار تیر شي خو دی ا کشان لکه په خپل لغه کې چې بیا بار ته وزمه خو نو دې دغه لغه دی بس ټول عمر پته نه لګي د خپل کور ته تخته کوي خو ته به بو سن نظر ساتي نو چې بیا د لاړ نشي او کنه مو په وند اورځ ورته تاله چولی نو په تاله ورناس یو زمو لکه د دوه زمو خو بس بیا جیلوند زندگی شي یا هم جیل باندې ناستی دی چې د لرا واستره دی دی چې تیولې دی نو د سوي نه چې دی واسه وتاره وتاره ها دی وتاره دی خو نه پویږي کنه خو لکه چې مونږه ځان ته راجو خو نو دی بیا ورو دغه کیږي نو بیا جړون کیم شي خپي چې په بار باندې لکه وخت تیر شي مې سوسي چې څه څه تبدیلی میولې دا نه نه دغه خو سن وي مونږ ور سره دی خو دی خو کو دی سم نه وي چې یا شپه مې کم زیوا یا ورځ مې کم زیوا یا مې څه خوړلې دي یا نه لکه دا خبرې به دي نه کوي ٹھیک ده ٹھیک ده زه خورکه الله دې دې بیا کلم نور کوي امين کې بس دواګانې نه تکاوي او دواګانې به نه تکاو مهرباني او زم چې تاسو ته زه سونه دواګانې کوم تاسو شکریا ز څنګه ادا کوم الله مو ډیر ډیر خوشاله ک الله مو جنت فردوس نصیب ک خلق وی بانډو نه لوي دا بانډو نه بیا روزي وی دا د وزر وباندې دا د ډیر زرو په وباندې زمغه باند روته سبا زمغه باند روته سبا هغه دوا موږ د مور کې نه واغښتا کچا ته پته لګي نو دام داسې دولت ته چې دا د نصیبدار په نصیب راځي صحیح ده دا 65% کاری چې دا نوټ ته او دا هغه دولت ته چخکاری نه خو پد او پد دولت سم جون جوړیږي سوکته زمونه ته پوسو کی تاسو له مبارکی درکو یو ځل بیا خدای رستا سودارو ک بیا نورو کوي خدای رستا سودا بچي ژوند لري چې تاسو په جون خیرازي یو جهان مننه تاسو دا نمبر بیا هم زو ور کوم د دې د خاطر چې کله تاسو دا بچنګي رخ شو نو دغه پښتنو تاسو سره ډېر زیات ملاتړ کړی ډېر دعاګانې د تکړې دي بیا تاسو دا نمبر ور کوم چې دا مبارکې ته واخلي بالکل جی ډېر مهرباني بل جی دا دونه برکتی سړې دي د چې کله د کله نه د کور نه وته تقریبا دا زمنګ د درې سلور چیلې چې کم دین اسې به سره پریوز او بس مړی شي را دا سړې بختور دا ډېر بختور سړې دي جی صحیح ده یو جهان من ډېر مهرباني ما د دې پروګرام عنوان هم دا ورکړو چې اختر لراشه او دره بازار شم ام قشانو شو چې هغه اختر واقعي د اختر نه مخ کې راغی دا ټول ډیر ګرانی یاره ایشوي دا ټول ډیر ګرانی دا وګوره دا چمچې په ډکته نو زه ډیر زیات خوشاله ما دا مرګوم ډیر زیات شکریا دا کوم دا پښتنو چې دا ستاسو ملاتړی و ستاسو دعاګانې وي او ستاسو محبت و چې دا پروګرام نه پس تاسو پوره پوره حق ادا کو او چې چاله ور رسید او چې چرته بچا کتنو دې ته به ټلیفون کو چیرې لیک سات مخ کې مودا الک کتلې دې هدي بچی لاړو نو د باغزه پرېخو بیا پکې داسې موقع هم را لا چې په والا په بخشی پول په خور کې دوی ته وي چې دا همنګ سره دې او ځان رسوي دا خبرونه چې خلکو کتا نو دا تصویر د خلکو پړه کې خخ پروتو ځکه هر سړی ملاتړی پاللې ده زه یو ځل بیا ویم دا پښتانه په دې سیمه ډېر مینهناک خلک دي بس ماحول وته پکار دی چې دا غریبي او دا نیستی نه وي د دې نه خواږه خلک په دې منطقه بل نشته چې دا بدامنی نه وي دا سختنه نه وي
دا جنگونه پینوی نو تاسو یقینو کې د دینه خواغه خلق په دې خور نشتا د دینه غټ او خپل درستخان د بل چاشته دینه د دې ز خپل فراخ سینې او دا کولو تندی دا په نور زکه تاسو ډیر کم ښکاری بهرال کاکا جی ستاسو راغلی اختر دا د ټول نړۍ د پاره اختر دی صحیح ده نو الله دیو کی چې دا اختر دا خوشاله دی ټول عمر ستاسو پانګړ کی وی او د دې اختر دا ټول خوشاله دا اختر نمخ کې د پښتنو جولې تولم چې پښتنو آباد وسه ژوند دی وسه ستاسو لقبله یو تل اختر خپل کور تر راغې ډېر ډېر مهرباني دا هو چې کم کلیوال ولاړ دی دا هم ډېر شکریا دا کوم ستاسو هم ډېر ډېر مننه ډېر شکریا السلام علیکم